الو وروره څنګه خې جوړې خیمه ته څنګه ولا خیر شکر د مالا خدا څنګه دي کارونه څنګه دي کارونه خواندو مزه نسته ولا کارونه خنې تکړه څه د خلک څنګه پیسې راړي څه بلا ویلې خبره ده چې دلته په کلي کې د موټرو سیالي ده هر سړی کوشش کوي چې ښه موټر واخلي ځان پې ښکاره کوي ځونډي پریویس اخیستی ده هغه سره سیالي زه غواړم هغه نه جګ موټر واخلم دا خړی الټوګی ولاړ ده شرم ده پیسې راولېږه وروره ته ما سرپۍ چیري څنګه پیسې نسته ته ما چیشته لېږلی دا دومره خرچه مې چې د منې کړې ده ویزا مې درته پاسلې ده هغه مې ته کړي ته ما دغه ته لېږلې پیسې راولېږه تربور سره به سیالي پې کوې ته مې خاورو ته لېږلې دا دومره خرچې چټک هغه دې ویزې دي هر شي روپۍ مې بېرته راولېږه روپۍ مې دلته خرڅ کړې وې ویزا مې ته اخیستې ده هلته مې ولېږلې اوس دا نخرې راته کوې چټک پیسې چټک راولېږه که نه قسم ده چې سره ګس په ګس کوم چې خپله ووایه زه شپاړس ما سره خو دومره نسته زه به لږ چا نه راکارش کړم که قرض کوې کار چې کوې پیسې راولېږه پیسې راولېږه نور به خوند به ونه کي چې موټر پې واخله سلام علیکم حوالې ولا سراپي خدای دې ورک نه که دومره در پسې وګرځېدم زه خو په ستړو دې ستړی کړم په ښو لاسونه مو غورځول ورور دې خدای ونه وایي دومره ستړی کړم دا میسیجونه یې د ټلیفون اوس مې د ادرس پیدا کړ دغه ورور مې دا ریال رالګړي دي مې موټر پې اخلم پیسې زر بارګین ته روان یم دا پړپۍ زر راکړه خپله سې دا موږ سره نه دي راغلي بیا سبا پسې راځه څنګه نه دي راغلي ورور به ځان نه منې څه کي ته ودرې زه ځان پسې وکړم هالو زه خو دلته راغلم دومره ستړی شوم په خولې رامنې راماتې دي په بد حال باندې ککړې ما د دې حوالې والا دې خدای ته به برباد نه کړي تا دې خدای پسې ونه وایي دا پیسې خو وایي نه دي راغلي دا پیسې کله راکړې ته پر اخیستلو دومره ستړي شوې داسې لږ موږ ته هم پام کوه موږ به په ګټلو څومره ستړي شوي یو خیر سبا ته ورشه در به کړي د حوالې نمبر به نه یې ورغلی ما ورکړي دي خاصه صحیح ده زه سبا ته ورپسې راځم سبا ته راځم بیا صحیح سبا راسه وګورو سلام علیکم سړی مشي څه هغه بل څه مردین څه هغه حوالې والا هغه وتښتېدا تښتېدلی دا ډېرې پیسې وتښتولې نو په هغه ځای کې خو ته ناستې ته بیا ما د پیسې مې موټر بیا اخلم پیسې څنګه دې ما وتښتولې روپۍ راکړه ودرم دا خپل مې کېږه دا دوکان خو باپ کرامنې ویو پرون ته پوه شه صبردین پوه شه تښتېدلې پسې ګرځه سیالي ده کسی اون نسخه